ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا عزيزان تیر جمعوں کے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دا جند دور خلافت بیانو دا غیر پجن کے زبتا ستسو ہے علماء لکی چھے دا مدینے منورے نا باہر و یو جنگڑا کے یو بڑا خضا و سیدہ نو عرص ہر وقتی با حضرت عمر تلو او اغا بودای تا بے اغا جنگڑا جارو کڑا داغی اغا منگوٹے را واغستو باہر میں بے ورطاو براوڑے او سا قجوری او ستوان دا بے ولوار کر حضرت عمر فرمائی چی او رضی زلگ وقتی لارما چی وقتی لارما نو چی گورم بل سوک سڑے لگیا دے او دا بودھائے اغا جنگر جارو کئی نو زہران شم چی دا مانا مخت سوک راغلے دے چی دی بودھائی تا دا جنگڑا جارو گئی نو چی نزدے ورلم اونی کتنو فیضاہ و صدیق چی گورم ناغا ابو بکر صدیق دے مانا مخت با غرات لو ورطا شپکے او جنگڑا بے ورطا جارو کولا عزیزانو امیر المومنین دا عرب و دا عظم بادشاہ او پنو مشپک زاو بودھائی تا جنگڑ جارو کوا دا صدا عقل خبری دی پستاسو خپرے دا یا زمونگا امیر و مومنان خپرے دا مون ملیان بدا سیو مون دا زمانی پیران چی دی دا بدا سیو کی چی کلی نباری او جنگڑا کی بڑای اسی گی او اغیطا منگوٹے را ڈک کی او زیور تجارو کی تو با کی سوک نو عزیزان و زمان خورشتہ در طویمہ چی دا دی خلقو پا جون باندے نظر شی او سوچ ورطا اوکما نو ویمہ چی کدا بخنا دا اللہ دا طرفنا پا دس عمل وی نو دا دغا عمل خمون کی بویم نشتا نو بیا تصورم کی دیشی زمونگا دا بخنی چی مونگ با مو بخنی
عزیزانو یو شی باندے سو چکی چی دا لفظ انسان چکم دے پا انسان باندے انسان ناما اللہ دے دا پا رئی خدا چی دا دا یو بل سرا مانوس وی یو بل باندے قربان وی ده یو بل علاج وی پا انسان انسان نامه دیده پاره ای خوش شد نن انسان نداشه جورشو لکسپی یو انسان چه بل انسانو گوری نو سوچ ور تکوی چه دتا پزرکی تراشی لکه یو سپی چه بل سپیو گوری نمونگا معنوی چارپائیو خپا نشئی دار اگمالونا پزان مگلو گمنز ممنز وال پا گیرو کیا او دیرو منزونا کولو دسنو داسی تاسو پیو خوش فهمائی که پراتی اصل شیچ دے اغا دا انسانیت همدردی دا چا اغا نن پا مسلمان قوم کے پاتے نشوا تا سوگو رئی نن دیرا لیا دنیا نوا شریف پسیدا قومی سملی کہ اللہ پاک پہ دا چرگو مرض راولی او یو پاتی نشی نن پا کشمیر کے اور بل دے زرگون مجاہدین پا کے شہیدان شو پا کابل کے او گورا دا امریکی دلاس اور بل دے زرگونا طالبان پاکی قربان شو زمانگا امیر المومنین دا پاکستان چی دے آغا کرکٹ کئی دادر تا پتا دا کرکٹ پی جا نہیں کنا چون حتی پانے اگر دالا سادہ دے پاکی تاسو دا گیرو والا خو غلی پاتی شی ارا بگتا در کئی دا ارا گتا در کئی دا یرے گئی او دیاری ماتا وائی گا سوی اتا پانے چی ہوئی نن اور بل دے دا مسلمان پس بکا بان دے او استاد ملک امیر المومنین چی دے آکر کٹ کئی پا دے ملک دا سی امن و سکون دے بہن با علا کی گی چی پا مشرق کی دی یو سری مسلمان پا سر در دی او دا مغرب مسلمانان ور سرزان پا تب اولنی سی دا سرے با ایمان نتے رہی چی دا در تا پتاو لگی چی پا مشرق کی دی یو مسلمان پا سر در دے او طور سر پزان تب رانو ولی تب ایمان نتی رے پا آرام کے نو ملکی اور بل دے پا مسلمان قوم باندی اور بلی گی لگیا دے دا کافر و دلاسا یو طرف تا دین دلاسا طرف تا دا امریکی دلاسا نن اسامہ ابن لادن چھ دے کمانڈو زیرہ لے گلی دی امریکی زکت امریکی او سڑے بے چرتا مڑ کرے نن طول امریکہ پا دے تحریک کے دا چھ اسامہ ابن لادن چھ دے سر روڑے
او مړی کوي. اوس ورسره ملګري څوک دي؟ زه او ته. ته به وایې مسلمان ورسره څنګه ملګری؟ تاسو ووایئ ستا په دې سوبسرت کې په اجرت باندې قتلونه کېږي که نه؟ په پیسو سړی ناست دي ورشه چې دا 100,000 روپۍ والا دا پلانې سړی اوله اولي یې که نه؟ نن کمانډوز راغلي دي د هغې تربیت څوک کوي لګیا دي؟ مونږ نن امریکا زمونږ خدایم دی رسولم دی دینم دی مذهبم دی. زمونږ خپل نه دین شته نه مذهب شته نه ایمان شته هیڅ نشته. هر څه چې دي هغه زمونږ امریکا ده. زما عزیزانو عرض مې داو چې اوس ابو بکر به مونږ کوم ځای نه پیدا کوو یا حضرت عمر به کوم ځای نه پیدا کوو یا حضرت عثمان به کوم ځای نه پیدا کوو حضرت علی به کوم ځای نه پیدا کوو عمر ابن عبدالعزیز به کوم ځای نه پیدا کوو پسته ووایه چې د شاهانو سورلی چې روانی اوس هغه جاز ورته څنګه جوړ شوی د هغې تفصیلات درته نه وایم او نه پرې تاسو پوهېږي. کروڑونه روپۍ په یو دوره د وزیر اعظم دا خرچ کروڑونه روپۍ. نن په ملک کې چې د 2,000 روپو نوکري روزي د 2,000 روپو نوکري هغه په رشوت کې ورکړی شي یا ایم پی اے ته یا ایم این اے ته یا منیسټر ته قسم په خدای دی چې چپراسیان یې په 50,000 روپۍ برتی کړي چپراسیان آ 50,000 روپۍ یا ایم پی اے اغستی دي یا ایم این اے اغستی دي یا وزیر اغستی دي. او دا اختیار ده ته ولې ورکړی دی؟ ځکه چې ده د پاسه چې کوم وزیر صاحب دی چې هغه ته ښې دی. نن غریب د بچی د پاره ایم اے او بی اے او بی اے سی او پولیټیکل ساینس او پلانې او ډینګړې هغه د پاره د 2,000 روپو کلر کې نشته. زمونږ ملګری دی هغه په دې جرنل بس ٹرین کی جی ٹی روڈ باندھے نہ پنچروں دکان کول و شوق ہو تعلیمی دے بی اے اور دا پنچروں دکان ور تا پولیس نہ ور کئی چی پنچری پکے لگو مادا شیر ویلو نو خلق پہ خپشی چھ ایم اے چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری ایم اے چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بنڈی توری. ایم اے چ دے بٹانگی چلو لو تکینی ٹانگا بچلے بی اے چ دے اب بوجھے اچتائی مزدوری بکئی
وکیل چې دی هغه د بنډو تورو دکان چرته وباسي ستا د تعلیمي قابلیت دا پوزیشن اوس دا معیار د وزیر دپاره نشته مرکزی وزیر وګوره لسم یې نه یې کړی هغه مرکزی وزیر صوبائی وزیران دلته په خدای دې باور کیږي چې صوبائی وزیران د بارډر صوبیدارانی ګوته لګی آ صوبائی وزیر او د 2000 روپو کلرکی چې دا هغه ایم ای بی والا ته نه ملایي الله دې داسې ملک د داسې رزیلو نوزګار کی الله پاک دی په دوی باندې طوفانی نوح راولي چې لوټه لاندې باندې پاتې نشي بل طرف ته سکولونو کې وګوره پرنسپل صاحب داخله په کومو نخرو کوي بیا یونیورسټۍ کې وګوره بیا کالج کې وګوره داخله په کومو نخرو کوي او چې هغه ځای نه پاس شي بیا د 2000 روپو کلرکي ورته نه ملایي دا چا کړي دا مونږه کوو مونږ نواز شریف ته کته ووایه چې هلکه دا څه کې کم بخته ده څه کې سال دي جو کوئی میرے ساتھ باری مینڈیٹ ہے زه په باری مینڈیٹ کامیاب شوی یم اربونه روپۍ په قومي اسمبلۍ خرچ دی کینې دا قومي اسمبلۍ ممبران دې راټول شي کنه چې دا تا سال په دې ملک کې جوړ کړی دی نو زما عزیزانو عرض مې دا و چې نور به ذلیلېږئ نور به خوارېږئ تماشې به د ځان وکئ ځکه چې دا د پیغمبر فرمان دی چې کما تکونون یؤمر علیکم څنګه چې یی داسې به در باندې عمرا راځي اعمالکم عمالکم ستاسو عملونه چې دي دا ستاسو حکمرانان دي حضرت عمر په لاره روان و یو کلي ته په دوره تلو نو یو ورسره خادم و یو دی و نو اوښ باندې به دوی نمبر په نمبر سورېده حضرت عمر به سورو نو پړی به خادم نیولې خادم به سورو نو پړی به حضرت عمر نیولې چا کلي ته ورسېدو نو نمبر د خادم راغو حضرت عمر ته وایي چې جیته سور شه کلي ته به خلک به بار راوتي او استقبال به کوي او ته پې سور خی زه به دا پړی ویل نمبر چې ستا دی چې ستا نمبر دی ویل خیر دی که نه ویل نه سور شه چې سور شو حضرت عمر پړی نیولی دی دا کلی خلک راوتي دي او سلامونه کوي هغه په اوښ چې سور دی هغه ته چې دا امیر المؤمنین حضرت عمر لاندې پړی نیولی دی او پاس نه ورته خادم اشاره کوي چې هغه لاندې چې دی هغه امیر المؤمنین هغه دی حضرت عمر ورته وایي نام دا دی وکوي ورته سلام ویل دا امیر المؤمنین وایه په ایمان زه ته به وکړو او شیخانو صاحبان مونږ به دا بزرگان چې ځان ته وایي او صاحب جمعتونه دي او منځونه دي او په روژه کې درې درې ختمونه کوي او وبه چې تا امیر المؤمنین او نوکر په اوښ سوري او خلکو ته وایي چې مده ته سلام کوي دا دی لاړه صاحب د زړه د خوږېدو خلک لاړ په خدای قسم چې دې ځینواله تر کراچۍ پورې و دې ځینواله تر ډیرو پورې و دې ځینواله تر پړه چناره پورې و دې ځینواله تر تورخمه پورې زه سوچ کوم داسې سړی نه د دنیا پاتې شو نه د دین پاتې شو چې ورنږدې شي او درته روحاني تسکین شي
دا پاتینش دا یو ڈالا داوس اللہ دے نور توفیق والا ورکی دا تبلیغی جماعت والا پدی کی جوندی اولیاء شتا جوندی اولیاء یو مولانا سید خان صاحبو چھ کم جے سر امینا ہوا و کم جے دا پار منڈے والے ملتا ورتا خدا قبر ام نصیب کو و جنت البقی کے خاک نور ایس نشتا ایس نشتا پدی علماء متکلمینو کی یو ڈالا دا چھ اگی دی شپ وجود بانے قائل ندی اگی وی لا موجودا لا موجودا ایس نشتا دا علماء فستوائیه و غیره ور پسی ورغلی دی باستا چه دا تفسقی دا زمکی اسمانون حیوانات بنی آدم فلان و ایلا موجود ایس نیشت چه دیر تنکی دی ور تیل خدنو کم شیب چه سبا نی دا غی کنن تصور دا نشتوالیو کی دا جایز دے کنن ها یو شید سباب نی نو کتننو ریچی نشتا نو دا جائز دی علماء فستوائیو ورطوئی چی خبر خوٹی کی دا ورطوئی کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام اللہ وی دا سچ پا مخدز بکا گوری دا بفناش باقی بس پاتی شی ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام ستا دا پروردگار ذات بباقی پا دار سفنا نو چه سباب آر سفنای که زننو هم چی نشتا نو دیکی زار دی سڑی غلی کڑی دی تاسو خیال را دی دار سفنا شی دا خبگان شی پک ادا دی چه آر سفنا شی زوب کم خوا کم طرف تا بزو مونگ تا خوخپل لارم معلومه نده چه پا کم ادلک وافظ الپوری وی چه قافلی چه ده یمین شمال بلیگی قافلی چه ده یمین شمال بلیگی اے حافظت ده ملدکم کاروانی قیامت که بطورلی جوڑی شی خی طرف تا ده جنتیانو گس طرف تا ده جهنمیانو نو دیوی چه دی یمین و شمال قافلی بلیگی حافظ خدای خبر چه تا بخی طرف تروانه و کگز طرف تروانه او زمان محترم و مشران و کشران ما صحتم تک نده خو بعض مجلسنا سڑے دا عقیدے پتاور بانی مجبور شی چال تطلب پکار دی عزیزانو پا دے پوئی نئی ما چی دا جناب مفتی شعب الدین صاحب کم بیان اکڑو پا دے با پوئی ایو کنا زما خپل عقیدہ دادا چی پاکستان قوم کلا پوئی گی نو قیامت بیو اسرافیل علیہ السلام مشکل غبور زما پا دے قوم باندے دا عقیدہ نشتا دا چه جلسو لے رازما یا خبرو لے رازما دا دے مرگرو نا مجبوری ما دوی نواز شریف غریب پا مخا غستے دے او زو ایما چه نا من از بیگان اگا هرگز ننالم من از بیگان اگا هرگز ننالم که با من هر چی کردن آشنا کرد
وإذا دا بل چا دا لاسا نجارم ما سرا چه سکئی نو خپل اشنائی کئی و خپل یار را سرا کئی پا پنزوس کالا دوران حکومتونو کے پا ہر دور کی چه حکومت دا اسلام پا دشمنائی لاس پورے کرے دے نو قومی اسمبلی داغے پشت پنائی کرے دے نو دا گناہ دا دل ندا دا گناہ دا آغا چاہ دا چھ پا کروڑون روپو خرشوی دی او دا پا مونگ را پیلوالے دے گناہ دا غی دا سبا کدہ الیکشن اعلانو شو دغا خلق بیا پا الیکشن باندے پا دیا علاقہ باندے ادرے دا تا سبو گو رہی چھ مونگ بیا دوی تا گڑی گا کنه دا پندا گو اس پا قومی اسمبلی کے با دا دوانو سڑے نشتا مفتی محمود باورتا مون کم زینہ پیدا کو او غلام غوث ہزاروی باورتا مون کم زینہ پیدا کو یو خبر دا لچرا گندے دا خخلے ترا کا قوم ہے دا صدر ایوب حکومت ہو دے ٹول پہ خبر تھا معلوم دا ٹول پہ خبر تھا چھ غلام غوث ہزاروی بچ دل ترا گئے او کلی تبتلو نو دے ٹکٹ پیسے بور سارا نوی وائے پہ ایمان او پروت با دا دی سڑی دا پلار پا جماعت کیو او دا قومی اسمبلی ممبر دا صدر ایوب دورو یو خزا پا کی ممبر آوا ارا بلا چوا نامه نالم خزا پا کی ممبر آوا نو اگر آ پاسی دا تقریر کولو اول خودی تلک سو چکی چی ما تا خلق کلوی یرا تولی نمیمبر کیگی نماور تولی چی زب سنگا ممبر شم چی را سر مخامخ غڑا کڑی و سنگار کڑی ناس تل نو زب تقریر کولی شم یا سب ویلی شم دی مسئلی تا سو چکی چی اول خو مونگ ملیانو تا دا الیکشن نم ندیا غسل پکا پا دے ملک کی زخ پلا ڈبل قبائلی ما ڈبل زما مور دا تیرا دا او پلار میں درا دم خیل دے چی کلا نا دوی بالغ رائی دی ہی الیکشن قبول کرو ما باندے دا قبائلو نم بد لگی او دا قبائلی توب ازغے ندے چی زان نیو باسم کینی اس بمیں التا لڑا کرے ہوئے اذا قبائلی نیم نن قبائل پا دے خوشحال دی چی من خزو نیم دا ووٹ حق را کر نہیں پا شرمو نو پچ سئی شرم دلو ستاسو خزو بموس پا سرکونو باندے برگئی چر گئی گرزی او پولنگ سٹیشن کی بکے دغا دغا کئی خزی تا دی خوشحالی این چی تاسو تا ہے بالغ رائے دی ہی حق در زمون دا دی زیلی دران مون بالا پا حرام کینو چی قبائلو تا بالغ رائے دی ہی حق وائلو آزن آور خو پس پیدن آہا کے والا واغستو چی دا تیر الیکشن کے دی زن لارم تر کواڑ غاخی پوری میں چکر ہوالو چه دا برگای چرگای نیولی دی نو دا اختر پا رز میون بارکی وار کرا 90,000 خلکو دا اختر منس که در آدم خیل که ام بارکی می وار کرا مال ام بارک شاہ دا برگای ام چی رووتی ما خولی دی کن عزیزانو نه اسلام شتا نه دین شتا نه مذہب شتا
دا ټول یو فراډ او دوکا ده. پرون چې دی نواز شریف 2000 مليان اسلام آباد ته وغوښته او 73 لاکھ روپۍ خرچه پرې راړه او خړې لفافې ولا ورکړې او ورته وی چې ما شریعت بل پاس کړو نو دوی آواز وکړو چې امیر المؤمنین زنده باد. امیر المؤمنین خو ورشي ملا عمر دی په کابل کې. امیر المؤمنین خو هغه دی چې نن دوی ګیرې سړی په کابل کې نه پرېږدي. ښځه خو د بربنډه څوک په سړک باندې وګوري، په دکان کې دی وګوري. امیر المؤمنین خو هغه دی. دا امیر المؤمنین دی چې خپله مسماتې هم ځان سره کلکټن ته بوتله. شرم مرم نشته، شرم مرم نشته، په شرم څوک شرمېږي؟ اول مونږ ته شرمېږو، مونږ چې لږ په خېټه مور دی ښځه بربنډه کړه. دا که نه ده؟ یو ګیرې والا دی په ما تېرېږي کله ما بالا ماڼۍ کې، نو ځان سره چې دا اوس درې قسمه ښځې دي، یو دوه منیزه بوره، یو 80 کیلو توڑا او یو 40 کیلو توڑا، درې قسمه دي. چا سره چې موټر یې خو په موټر کې سواره کړي، او چا سره چې موټر نه یې په سکوټر یې سواره کړي، او چا سره چې سکوټر هم نه یې په سایکل یې سواره کړي، چا سره چې سایکل هم نه یې پیدا یې ځان سره روانه کړي. اوس ته بوځم هلته د اسلام آباد کې کښېنم که تا په شان کړه سړیتوب بند مړ مې کړه. چې ته د ملک نمائندګۍ ته تلې امریکې ته، نو زموږ د خاتون اول څه کار و چې هغه امریکې ته تله؟ او بیا په جاز کې ورته څه جوړ کړي؟ ډبل بیډ، سینګار میز، باغه یو جاز څومره خرچه راغلې وه. نن ستا په یو جاز چې امریکې ته ځې شپږ شلی کسانې ځان سره بوتلي. نن د قوم بچي ام اے او بی اے د 2000 روپو نوکرۍ پسې تړپیاویږي لګیا دي. دي که نه؟ 2000 چپړاسي توپ ام اے او بی اے والا ته نه ملاویږي. نو سهار مې یو ته وویل جی دلته پوسټونه راوتي دي، جونیئر کلرکای ما سے تعلیم دے دے بی اے سی. مالے میں چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری. رازا چی بچیا منڈائی تا دے بوزما او بوجھے اچھا تاوا دا بی اے والا دا پارا نوکری دا گالا. ایم اے چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری، ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بھنڈی توری. ایم اے چلائے ٹانگا بی اے اٹھائے بوری، ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بھنڈی توری. زما د مرگری زوی دے بی اے سی کرے دا. پولیس والا ہو تمے ہوئے چے دتا چرتا جونیئر کلرکی ور کئی، نو دمر چٹے رالا چے نو ویکنسی نو ویکنسی. جونیئر کلرکای د پارا سے ویکنسی نشتا. بیا می درخواست ورکو مالی پا جرنل بس ٹین کی د پنچرونو یو کیبن والا ورکی چی دے دا لارو د پیرونو پنچرونو لگی خوچ زان لروتای پیدا کی.
باغیم لاچک ورطا میوئے مالواورا طبیعت کی منشتا دا شر و فساد کینی ما با پتا سوور بل کرے او نن پنزوز ذرا روپای چی ورکی غید پارے ویکنسی شتا او ڈبل ایم اے دا پارا دا جونیئر کلرک ہے ویکنسی نشتا زما عزیزانو عرض میں داو چا مولانا صاحب پیسے ملے کے ناس تو نو ممبر تقریر کو چے میں کام کرتی ہوں اب دا حسینم کار کولو چے بجلی پغلا کیوں نہیں ویشوا انہیں ویشوا کنا اپاک شوا مالدار سڑے چغلا کیوں نہیں شی اپاک شی منگا چھو دغاو کو کانون دے لاس کے وہاں غست رو او تانا کیا مرزا سیب تا چھو ورشی کانون دے لاس کے وہاں غست رو آ سڑی نڑے بوٹو زی چھو کانون بسن مالدار سڑے چھو غل خوری نمون ورتوائی شاد تے خلی نہ جائی او غریب سری چی شاد او بیگی غل دی خلی نہ جائی بیختی وزا ستا دا ملک دے و دا ستا وطن دے دا دا سرمایہ دار ملک دے دا دا غریب ملک ندے دا دا غریب دا بچی ملک ندے نا غیر پاس دا وے میں کام کرتی ہوں میرا ایک پاؤں لاہور میں ہوتا ہے ایک پاؤں کراچی میں ہوتا ہے اور یہ مولوی لوگ جو ہے حلوے کھاتے ہیں اور میں کام کرتی ہوں صدر ایوب دے خدای و بخی اگر دا سے ہو کتا دا غتا مولی غلام غوث ضروری سے پتا ویل جواب ہو کا آر آپا سے دو ویل بیگم صاحبہ ویل ہاں ویل آپ کا ایک پاؤں جب لاہور میں ہوتا ہے اور ایک کراچی میں ہوتا ہے تو نیچے سے ملتان والوں نے تو خوب سیل کیا ہوگا نر دیتا ہوئی نر دیتا ہوئی چھ پا بٹوئی ور ٹوپ کرو مفتی محمود او بیائے دلا سنو دخپون او نیو او لکہ دا غندس کے غندی دے سملے نبارو غردو نر دیتا ہوئی داو سمدی بیسی دی نمون دا خار یو منبر دے اگا مون حسن ہوئے ما ہوئے ہم آنا مالک استا پتی خبرو سو پوئی گی پو دا گا کی اسم لائی کی خبرو دا پارا کو خلا پکار دا جرار سڑے پکار دے دغرے والا سڑے پکار دے نازیزانو دا سچی کاؤں مونگ ہے کاؤں دا مونگ کری دی اسامہ ابن لادن سے سکڑی دی خود امریکی دشمن دے کن دا امریکی دشمن دے امریکی تا پکار دے تاسو بے او گو رہی کوا سے او لگے دو دا مسلمانان بے لاسنی والے امریکی تا ور گئی کئی بکن بکن سازش دا دے او پالیسی دا دا چی دا بے لاسنی والے امریکی تا ور گئی او زمان پا خدا دا یقین دے چه اللہ با امریکا هم در روس خونده تبا کئی روس در صحابه پا قبرونو بمباری کرده و اللہ تبا و برباد کو امریکی در شیخ عبدالقادر جیلانی او در امام ابو حنیفہ او در حضرت علی او در اہل بیت رسول پا سرونو بمباری کرده پا دغکی بغداد کے انشاءاللہ دا بخدا تباہ کئی نندی مسلمان دنیا تاثرہ شیو گو رہی عرب ملکونا پزان ٹیکس من لے دے دا امریکی ٹیکس ماہانا چھ سمر جمشی اگر دا امریکی خزانے تا امریکی تا شکرانے پتور باندی زی
دا داغا خلق وحنا دا چه کم پا عرب ملکنو کی اسی گی پچکتر فیصد دولت نن پا طول دنیا کی امریکی سر دے پچکتر فیصد او پچیس فیصد چه دے اگا طول دنیا تا تقسیم شده دے دا پچکتر فیصد دے زلیلو دا کم دے نراؤڑے دا دا مسلمان ملکونو ورکے دے د خپل بقا د پاره چې ماته د خیری ملک د خدای ټول رنگ دی خو ګورئ یوې خزی شکایت کو چاته چاته او کو چې زما زوی نه یو هندو غوسه نه ګوته غوسه کړی ده محمود غزنوی ته شکایت وکړو چې زما د زوی نه یو هندو ګوته غوسه کړې ده هغه ویل په ما د روټۍ حرامي چې څو پورې د ټول هندوستان نه مې ستا د زوی د ګوتې بدل نه یې اغستې فوج یې تیار کړو په هندوستان یې وروستو چا ورته ویل چې دلته یو بزرګ دی ابوالحسن خرقانی رحمت الله علیه ده ورته جواب ولېږلو چې راشه اغه ورته زوزګار نه زوزګار آیات ورته ولیکلو چې اطیع الله و اطیع الرسول و اولو الامر منکم خدای ویلی دی چې اولو الامر حکم منا ولی ناراضی اغه ورته لاندې ولیکل چې ته په دې آیات پوه شوې نه اول اطیع الله دے بیا اطیع الرسول دے دریمه درجه کې اولو الامر دے نزل د خدای د اطاعت نم پورا روزگار شوه نه ما ته خلا پدره ما درجه کې نو څنګه درشم او به کی څوک داس او د دیگر مولا ته چې دا زمونږ د دې د وزیران نه دي دا کو ساده به انا د دیگر مولا سه ته غوخته وزیر ته وزیر ته غوخته ما دا سه په یو پاور فلاش او لا چې بیا وزیر اعلی دی او غواړي بو او چې بیا د لاسه به دا خنده سه بغواړي باری مینډک په ځای ما مینډک ویلې نو زما اکسپلینیشن کال شو چې تا مینډک ولې ویلې مال ولې تاسو مینډک نه وایي سر وینه دا لفظ مینډیټ دی مال نو زه انګریزي نه پوهېږم کنه زه اوس مینډک رشیا ما په ایمان کې ځانګړي دي نه پوهېږم زه مینډک او مینډیټ ویل مینډک خو بلې بلا ته وایي خیال م راغی دغه دې چې لا وغواړي تاسو دوا ده تاسو دوا ده په 50 کاله د پاکستان کې بجلیګر ملا بچا د وزیر په دفتر کې نه لیدلې لیدلې نه وای کنه ځواني مرګ شي نه ولی منه نه زه به په هغه ورځ د پاکستان وزیران منم چې په کومه ورځ د ملا عمر غوندې نظام په پاکستان کې جوړ شي نعره تکبیر طالبان افغانستان اسامه بن لادن محمود غزنوی راغه پخپل را روان شو چراغه بزرگ تکی ناستو اغا والا پناست لاس ورکو پانس دو ورتا خبری ور سره شروع کړي چې داسې د هندستان باندې او سومنات باندې حمله کولو تر اغله ما اغا ورته نصیحت شروع کړو ها ها بیا خپل خلکا ورکړه چې په کومه ورځ په سومنات ته حمله کې دا واغونده او دوه رکعته نفل وکړه خدای به دې کامیاب کړي چې تلو څه وخت کې نو بیا ورته ابوزرګ پاسېدو چې پاسېدو نو محمود غزنوي د لاس نه ونیوه چې زه رالم مېلمه ومه نو ته راته پانسې دي او چې زمه نو راته پاسې دي ویل چې رالې نو ستا په سر کې د بادشاه نشه وه
نو ما در تدا ثابتول چه ستا دا بادشاہ نشد پا یو کنجه کم نالم ویلوس والی پاسی دی ویلوس زما پا تقریر نشدر نووتا ما غندی درویش وی نو زکا در تا پاسی دی محمود غزنوی پا سومنات حمله اکڑا او اغا حال دی اندوستان اکڑو دا سومنات مندر دروازه کابل تراوڑی د ظاهر شاه په وخت کې بیا واپس هندستان ته ورکړی هغه دروازه تر اوسه پورې په کابل کې پرتی وي یو محمود غزنوی د یو بوډای د ګوتې د زوی د ګوتې بدل د ټول هندستان نه اغستی و نن د مسلمان بچی مجاهدین فوج طالبان مجاهدان اپا کشمیر کے لگیا دے کباب کی گی او زمون مجاہد سے چی دے دے کرکٹ میچ کئی دے کرکٹ میچ کئی نن اخبار کیوں ویچی وزیر اعظم صاحب بارش کی وجہ سے کرکٹ میں نہ آسکے کرکٹ میں نہ آسکے اس کا خیری بل کرکٹ والا مراروان کڑے دے سنو میرے هن هن خان نن د قوم بچی سبق پرې خو کرکټ په آسټریلیا کې وي په لندن کې وي او دلته بازارونه خالی وي خز او نر او جینکی دا ورته ټول ناست دي ټي وي ته ما ته خلکو وایي چې دې کې څه خوند دی ما نور خوند پکې نشته او دا غندس که چه کم زی پوری مگی دا غزی که دیر خوانده دا خستاسو نخبریم کن دا غندس که کم زی پوری مگی ها؟ پا تن نپا دا غلام دین پوری مگی پا تن پوری خزی و نر وڑی و زڑی دا ور تناستی ما شمان پلار روانی کور دی وران شه چې وران دي شي نو دغې نه څه غواړي یو درې مولي خخ کړي او هغې له غونډس کې ورغورځئ او یو یې تیکې خوند څه دی تیکې څه دي و ظالم قوم جرمني چې عقل و پکې او هوش و پکې جرمني کې خو دې څوک د کرکټ نوم وایي کم د سړیتوب ملکونه چې دي نشته پکې مونږ تاسو په ایمان وایه داسې یو که نه یو خو چې چا کې وادی او وریجې در باندې وخورئ د جنۍ تر کوره پورې په لارۍ کې ګډېږو ورته که نه ګډېږو که نه توبه او باسه ماما بوډا شو اوس ځکه دا خبرې ته نو عرض مې داو چې لاړ هغه خلک چې د انجونه به د یو بوډای د ګوتې بدل اغستو نن به تقریبا څومره دنیا مړی د کشمیر په جنګ کې 60,000 د قوم بچی د کشمیر په جنگ کې د هندو د لاسه مړ دي زما د ملک وزیر اعظم چې د کرکټ میچونه کوي لګیا اسلام مونږ کې نشته اسلام هغه قوم کې وي چې په مشرق کې د یو سړي په سر درد شي او د مغرب خلک ورسره په تبه ځان ونیسي نن در سره کور کې مړی شوی او ورسره کور کې دبلې غږیږي وعده یې لا وَإِنَّ غزنوی میں مزا رہا نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں نہ وہ غزنوی میں مزا رہا نہ وہ خم ہے زلف ایاز میں نہ وہ حسن میں رہی شوخیاں نہ وہ عشق میں رہی گرمیاں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان کی
جانن ہو تو جہان نہ ہو گل گئے گلشن گئے گل گئے گلشن گئے اچھے اچھے مر گئے کدو کریلے رہ گئے یہ ملا تچاوی ویدارس تو کمیس تے گندہ ہو پا مسالہ والاڑوے میں بڑا پا آرام کین دارا پسی کم پلیت والاڑو وی پلیتی مونگتا ہوئے دا خدا رام توب خبر دا وی کزا رامیم خدا رامیانو مونس پا رامی پسی کی گی کانا بی خموزا مونگ تول تبایی مونگ تول غرقی قسم پخده زمون مڑی تبا دی زمون جوندی تبا دی زمون ودون تبا دی تاسو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم در شفاعت امید بلا رئی چه تاسو لور در بی بی فاطمه غنده واده نکی نه وای لکه در طول زمان در بچپن مرگری دی زمان در زامن واده شوی و در میلون واده شوی تاسو تی خبری ہے اے ممن دینا دا دیا ممبر تاو گو رہی ادوی چکم ممبر کرے دے دا سی خبری کئی دا مخ با دی طول پا تکانو لگی دیکھا نالا کری چاوار دا تیرہ رزو کے میں یہ لور وعدہ کرے دا چالا میں چوار کرے وہ مال دودری سڑی برازی و دودری خزی لس منٹا دا پاسا پا دری بجی رالاو پا سلور بجی میں ورطا موٹر کے کینو لولائے شنی چاہے اس کے لئے لولائے ولی مالدہ دی بی بی فاطمی سنت اس میں زیادتی آو کچھ دا شنی چاہے میں در باندے اس کے لئے بیازا تو خرچ پی کی گی ما پا زندگائی کے ثابتہ کئی چی دا چاہ دا وادر اٹھائی کھوڑے گی پا زندگائی او پدی پی خور کی زد چا وعده تا تلی دا چا دا مولی سلوی اختای تا تلی سوا دا دینا چا واقف نیو جنازی تا تلی پا زندگی دا زوی وعده می اوشو یا راغ ماتوی چا تا هم مونگ تاو نوی مال ماستا دا وعده رو تای خوڑ لی دا ویلی نا نمال پا ما دی دا مور حکو سا زرک شا نی خروم او نی خروم دا بی بی فاطمه وعده سنگا شوه او دا حضرت علی وعده سنگا شوه ابو بکر سنگا مرو سنگا مرو لور تا وسیعت کئی بی بی عائشه تا چه زمر شم چه مالا نوی کپڑی کپن روانه گونده وی ولی وی نوی کپڑی جوندی آگوندی دا زینت دا پارا ستاپلار چه مرشی دا زینت سره سکار ده دا خپل وینزل لنگ وینزل کمیس روا گونده وا او دا جناب محمد رسول اللہ پا خواکی میں خواک تاسو خیال را نو زمان عزیزان و عرض می داو چه وعده زمونگ اسلام نده او سیدل زمونگ اسلام نده مره زمونگ اسلام نده الیکشن زمونگ اسلام نده استم آتا ہوا ہے قاری فیاض جماعت که میں خبر کرده و داخری خبر ارتا کن ملتا سو آقا خلقو نده خیر تمکوی چه ده چا پنامه که در و تر رازی چه دا سوکو او مالدار در او تر دا کمزه آواز ده زده پتا سووائی دا دا کمزه آواز ده وائی کن وائی شیخا سمجھ گئے تیرے ہر آدمی کم زیادہ کر دے تکبیر اپنی کا جو یار ہے اپنی کا جو یار ہے زندہ ہے زندہ ہے زندہ ہے آواز سے کوئی کر لاوا نہیں مائدہ ڈر اوٹر دے کم زیادہ آواز دے سڑے چودس ماہ دی تکینی اول ٹرناری کی اور پسو ڈرناری
مال سینیٹر کے ٹر راضی اور لیڈر کے ڈر راضی منہ د ٹر اور دا ڈر لاندے وقت رو لگے یوں ملا رہا تھا بیاہ چت مفتی محمود صاحب ڈر تابے دار او دا غدا دا اخم لیڈر ہو ماننا ما دا چا دخلے نہ دیا اور دی چی مفتی محمود لیڈر دے مولانا مفتی محمود بے بے وے بے کہ بے بے مولانا مفتی محمود اگر تچا لیڈر نہ غلام غوث ہزاروی تچا لیڈر نہ اچھے کم خلق ہوا لیڈران نو ان ڈر ہو ان ٹر ہو تاسو دا ڈر اور ٹر لانے وقت کے رہو نہ چھ ڈر اور ٹر منگ تا ملاوشی بس دیا غلیش سینیٹری ملاوشی غلیش اسمبلی ممبری ملاوشی غلیش دا زمونگا ایمان دے دا زمونگا دین دے دا زمونگا مذہب دے بجلی گھر دے خدا پل تورک کی جی چرتا گوٹو بنی لرے کوا دے ملیانو نامی ما لی دے رہے عزیزان اسامہ بن لادن من خدا تسپار لے رہے پہ اخلاص ہوا ہے چی یا اللہ اسامہ تا دا جلک اخایا چی امریکہ تباشی ہو دے جو اندے دا جلک ورتا اخایا یا اللہ دا ملا عمر خپل گا پاکستان تم را اگدا کی خدا کم نظام دے چی ال تا جوڑ کرے دے یا اللہ دا نظام دل تم جوڑ یا اللہ دا دی بی دینو نمون خلاص کی خدا دا دی بی دینو نمون خلاص کی خدا دا پاکستان دا دیر مسلمانانو پا وینو جوڑ شوے دے خدا پا دے کی اغا نظام را والا چی کمستا محبوب جوڑ کرے دے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین او دا جلوس پا اخلاص دوی سراو کئی دا بتا صلاح ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کی دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی او دا دین علاوہ دا دینی تقارور کے سٹی بوم تا صلاح دا دی دکان نا ترلا سکی دیشی غلد پردکلی خم